زما دوان دیوالان دی دغه خاطر یان چې دا دوه وزیرات او چې دا شی به وای کني ولا زما سي پخه پخه شي نه لګي دا ډاکټر صاحب نور محمد او اجي صاحب نور اغا د پیښور نه ټلیفون کړی ودا به وای او د ټول افغانستان ته ډالۍ ورته فل خیر سره وکله بایم کله بایم بابو زار بابو ولی زما پورانو مین مگر زمای نه بابو کشکی مرګ نه یا پتور سترګو ورشد یا تپوس دیو کا بابا زار بابو ولی پلار کی پرو جب سر تھا وہ باد وینا بابو کش کی مر گئے ماں خدائی پہ میں بیا کاشکی مر گئی نا آسمان تنگا رکھ جانا نا بابو زار بابو ولی ہمارا پریوت زری زری دکھلو نا بابو کاشکی مر گئی نا سرگی زمسترگی دیتا دی بابو زار بابو ولی مادر تکلا دیاری ویلی اونا بابو کاش کی مر گئی نا پرانکی زیر لکنارن سو بابو I'm
Yeah, I should be right again. I'm you, can you be right?